سوارك كله يا خلقا قيامت برازي وقبل رازي وتا خدای دی خانه خرابه کا وتا خدای دی قران کا بخیر اغلی زملان جماعت یار د پختو سندری خو بتاسو ډیر اوریدلی وی خو د پختو په دغه سندرو کې د سندرغاړو پنوم باندې پسره غرمه کې د سری سیلی په لپیټ کې راغلی سداسي داخل له پیدل سندرغاړي بازي وخت کې داسې قسمه سندری جوړی کی چې یو عام انسان غ سندری ووري په غوګونو نه د بواسیر بیماری ورته دغمانو په مینس کې لګي دغه سندری دومره بیهوده او دومره بیکاره وی چې د سپین خانه غتی بغتی اوریدل به تیزم داسې خوی لکه د نن سبانی دوروپیزو شاعرانو بیهوده شیرونه اوریدل چې سړی پریدو د رحمان بابا غزل اوریدلو تکینی دغه سندری دومره الټه پلټه وی چې داتی او کالو نه حل کیدو ولا کشمیر مسله باندې به سړی پوه شي خو دغه سندرو په مطلب په معنی به سړی ونه رسی دغه سندرو کې غند بلا دومره سٹایل شوی وی چې زم که یو موړ سړی ته د غندونو نه په ډک ډیران کې روټي د خوراک د پره کې خو د شنو هغه به یو خوري خو دغه سندرو غند اوریدو نه بعد یو وګه انسان هم د روټي د دسترخوان نه داسې لکه چې د روټي په وخت کې ورته څوک د خان بابا د ډکو میتیازو قصه واوري دی وجنه بزنن د پښتو هغه ټولې سندري راجمع کوم په کومو سندرو کې چې د عقل دشمنانو سندرغاړو لکه د بلار بوچیلو غړی راخکلی دي او د سپین خان د انټرویو غانو د اګتو بغتو نه هم بیکار اګتی بغتی په سندرو کې ویلی دي ماړه بکواس مکو بلکا نو راځو خپل روستینګ ویډیو طرف ته شروعات کوو د دې سندرې نه دا د سموال اخري د تشو د سماتي په ځکه ولاړ ته غيخه به تاسو پیژنې چې نومي شکی به افغان دی او کارونه په خپل تمام جون کې داسې بيوده بيوده کړی دي یقینو کې ماته چا په انباس کې یو زل د دې بربندي ویډیوګانې هم را لېګلې و کدا کړه دا وخت زما د ویډیوګانې ګوري نو دې ته به پته وي چې د کوم ویډیوګانو خبره کوم واغه ویډیوګانې چې دلته ځکه نشم خو دل چې یو خو د یوټیوب او د فیسبوک د رولز خلاف دي او بل دا روستینګ ویډیو د پښتو په بيوده سندرو باندې د نو فیل حل به د دوی بيوده سندري روست کو خدا می وعده شو چې په وخت راتلو به د دې هغه بربندي ویډیوګانې تاسو مخې ته راوړم مکوی یا مرحبا فیل حال مو د پښتو په بيوده سندرو باندې روستینګ شروع کړی دی او تاسو د دې ککړې سندره ووري د چې دا پکې لګیا د وای چی نور ولی پی جنم او نه خور ولی پی جنم نه پی چا کار لري مې نه گاونډي پی جنم خو چې چا سره پی سی وینو هر څه می ور نظر دی یعنی دا ککړه ویل غواړي چې خور مور پلار رور گاونډي د هیڅ چا پروا نه کوم خو چې چا سره پی سی وینو زما سره هر څه کولې شي زما تیار څه زار دی مړه مونږ نشو برداشت کولای را قسم دې مونږ ډېر کوشش وکړو بس دا څه قسمه د بشرمۍ خبرې په سوشل میډیا باندې کولیام کول بیا په سندرو کې بیوده خبری استایل و غم یو داسې خزله چې هغه خزه ځان ته پښتنه وي او نوم یې هم شکیب افغان دی دا ډیره ناشنا عجیبه او بیوده خبره د ستاسو د پاره خدا به هم ستاسو د پاره ناشنا او عجیبه خبره وي زمو د دې ککړی د پاره نه هغه داسې چې دا خورندې د دې د پاره ځکه داسې قسمه بیوده خبری ناشنا او عجیبه نه دي او ما د پاره ناشنا او عجیبه ځکه نه دي چې ما چې دا د رندې توپ نه ډکه رندې په کوم بیوده بیوده چلونو لیدلې دا زه هم چې داسې وخم په دې راتلې شي چې دا په خپل د خپل جامع او باسي په سوشل میډیا بل لایو خلکو تخپل بربند کو راټیو خپل بربند هډلایټ خي او دا پروا به چې څه غلط کوم خیر هغه به ورسره په هغه وخت کې راکاږو خو اوس د دې سندرې په باره کې زه د ارتشي وسوړې والا دې زړې ډمې ته دا ویل غواړم چې یبې بیته چې په دې سندره کې وای چې نه رور ولی پی جنم او نه خور ولی پی جنم نو دا خو موږ ته پته ده چې ستاسو په شان ډمې رور خور مور پلار او خاندان نه پیژنې دي کې خو څه نوې خبره نه ده که ستا په شان رنډیانو ښځو رور ولی او خور ولی او پلار ولی پیژندې نو اوس به د کنجرو ښځو نه دا دنیا نوې ډکه او دا ټولې کنجرې به د پلار او د رور د عزت په خاطر په کورونو کې ناستې وې خو نه تاسو دا شی نه پیژنې دا پته موږ ته آلرډي ده دا ته موږ ته په سندرو کې وایا دغه کومه خبره چې تکې چې چا سره پی سی وینو هر سمې ور نظر دین د دې خبرې په جواب کې زتا ته دا ویل غواړم چې د پیسو والا نه خو تخپل ارس زارول غواړي خو تا چرته دا سوچ کړې دی چې پیسو والا ستا د لندینیش لیدلی سوره دار چوي کوناټي د ځان نظرول غواړي مو کنه تاسو لګیای پسندرو کې د ځان لمریش نکړه پیسو والا خو مشکل ده خو جلات خان بوډاګې بخت رحمان او یا زرولی خان په دې کسرو کې د چا نه ځان زار کړو دی به ځان ته پری دی کار بوم در لخه مضبوط وکی دین علاوه پیسو والا چې ته د ځان نظرې نو غ خپل درې مخ په ټوکیا باندې د ځان نه کټکې ولې نه پتا کې دې چې تا به سړی د ځن نظرې تا نه خو چې سړی د تشو میتیاز لوخه جوړ کې او تشو دس در پکې ماته بس دغه له جوړې نور د سنې دوی مکه د پښتو بیوده سندره چې زمونږ د روستینګ په لیست کې شامل ده هغه دادا نه لکه اوس د دې جړاګانو د نورو خلکو په سندرو د ډاس په شکل کې د خپلې سوړې چینجه یخولو نه زړه موړ شو چې دوی اوس راغله په خپله سندره وویله هغه سندره کې بیا څه وایي چې زه په ځان ناز کوم او ښکلي انداز کوم بیبو بیبو لکه د دې څه مطلب شو زه یې ته سړی د ځان نه دې جوړه کړې ښځه د ښکاري ته جوړه کارونه د کونیانو کې او بیا په سندرو کې خلکو ته د وران ریډو په شان تشلیدلی اواز کې لکه د هنده سیرلي بړېږي چې فولی انداز کوم
دغه پزان ناس کې خدای وسلو روپو د پاره چې د اقبال پلازا کې د سولو شوقي شیخ کله په سلوري کې خپل میر غضب در باندې درسم کی نو بیا ری دخلی نه بس دغه چغی راوزی چې وای موري وشله ولا رالا او بیا لا پکې دام و چې زړونه تختوم په یو خندیدو تا پشان د جړاګانو خندیدو ته د خلکو زړونه نه بلکې ستاسو خندیدو ته د سولو د شوقانو شیخانو د پرتګونو د بډو نه پرتګاخونه تختی او زړونه دغه شیخانو غواړي چې بربندم کې په خپل خپل میرغضب باندې دوم رټیل وهې چې د سپرو د سرونه درله پټیل وهلو ټیل وهلو د دوی شویلرو ټرکونو ډزیدل سلنسري جوړی کی باقی دا سوچونه د خپل ذهن نو باسي چې ستاسو خندا د خلکو زړونه تختی د بخت رحمان د خبرې تاسو خو چخله چینګ کین نو دا ښکاری لکه خریته چې مشکه وې دا چرته کې د شي چې د قام د شرمولو ولا سندرو خبرې روانې وي او د ګلپانی د سمه پتاسې م سندري ذکر پکې ونه شي دا د ګلپانی د ژوند دغه سندره د کمی سندري ویلو نه بعد چې د ګلپانی تصویر د روپیوالو چنګمانو په ډبو د چپسو په پیکټو لګیدل شروع شو دا د پښتنو ډمانو جنکو ولا کارو هغه قومي سندره پاتې شوې ده په کمی سندري باندې چې یار هغه پښتون الک پښتني جنې او پښتون جوړه په ودونو په خادیانو کې کونه رقولې د کملکان جنکی او دراګان چې په محفلونو کې د کونه رقولو شوق لري و همیشه د پاره زما په ذهن کې دا خبره نیغه نیغه دنګېده چې زه کلم د پښتو بیکاره سندرې روست کوم نو زه پکې دا سندره خامخا روست کوم هغه ځکه چې دا ګلپانه چې ځان ته پخپله و چې زه سمه پتاسې یم او زه سمه پتاسې یم نو د دې خبرې په جواب کې د ډېر وخت نه زما زړه ګلپانی ته دا ویل غواړي چې یبې بي ته پتاسې او کته برفي دا پته مونږ ته نشته خو دا پته مونږ ته ده چې ته راغلی د سندرو د فیلډ ته لاندې د خپلو خانګو په منځ کې د چاو د شینه د پتاسه جوړه ولو نه بعد یې نو لحاظ دې وجه نه زه تاته دا یو درخواست کوم چې دا سندره یو ځل بیا ووایه خو داسې نه بلکې داسې ووایه چې لاندې شی مې پتاسه شو یاره شی مې پتاسه پټیل وهلو پتاسه شو یاره شی مې پتاسه شو وګورئ خو ماریان راغلي دي چرسیان راغلي دي اشکان راغلي دي ورشي نیک بخت واغه د چرسو چلم د میدان ته راوړی تاسو ذلیل قوم نه به دا ذلت نوزی او دا وګوریه سوفیا کیا پراغلی دا یه د کونی توپ د چنجو نه ډک بوډا ته چې په دی عمر کې د چرسیانو خماریانو سره کینی پاسو بیا د چرسو چلم هم پکې راغواړي او بیا لا پکې په دی کنجری سوفیا کیف باندې خپل محفل هم ګرمین او رب دی لکې وکه ته خو د ګور په غاړې تله دا سوچ نه درځي دا خو نمبر 1 کونی د داتې سغول غشایان خوري نه خوري به خوستا خو خپل قبر ته زوړندې سبب مردار پروتي نو بیا به درته بچي دواګانې کې چې خدای پلار مو بخې ډیر نیک سړی نو دعا خو بد نه در مسلمان ته کول غواړي خو زم چې ستا په اخ کې هغه دعا بیا قبول نه شو په دې سپره کې در تاغه وخت کې ګرم ګرم سیخان درو منډل شي نو خون به وکي ګنا خو ګنا د ګنا د ژوند په اړه ایسه کې کول نه دی پکاره خو چې د عمر دی سی ته سړی ورسی دی کم سی ته چې تر سی دل هغه بیا صرف منز او د سو ذکر اسکار کوي او تر هغه د چرسیانو خماریانو او شقانو په محفل کې ناشته د چرسیانو او شقانو خماریانو سره دی ورنه د کولیانو یو نوم بلوم ورکړی ونه د محفل به د خوند را پرې خو دی او د چرسو د چلم په زم زل د شړشمو تیل او کوته کې راغخت او دو دریم په دې سوفیا کیف کې منډلې و باقي مې په ځانونو کې نو دا میپل به موله ګرم شوی و داسې به صحیح نه وي ګرم شوی شاب ډول کی مار دی ډول کی لا ور کډا مړه دل په یو خل لاس کې ده پر یو خل ور نه لاس کې ده دل دنګ دل دنګ دل دنګ دا وسدی دا د پښتو سندري به داسې قسمه جړاګانو ته پاتې شي ما چرته سوچوم نو کړې زمنګ په وختونو کې به سردار علي ټکرو چې صرف یا قربان ته به یو ترمس چیس کلی کېدو او نن سبا دا کچکونی راوتی دی لګیا دی چې شابه ډول کی مار دی ډول کی لور ک ډنګ او دس دړ دنګ دس دړ دنګ دس دړ دنګ دنګ چې د دې دس دړ دنګ دنګ سره در لسړې په دې سوپرا کې د کټ ماته شوی خپو منډو سپګمو ته در لبد بوداري جرابې ونه چې سم په دس دړ دنګ دنګ دی پوی کی او باقی لکه د به درک شوی چې اندخه په شانتي دا ټوپونه چې وهینه د دې په بار کې بدرته د بجلیګر مولانا صاحب دا سو الفاظ و اوروم چی و شم کیگی او دی مردار شی په دی خلک کې ورته متیازی کوي دین علاوه چې د پښتو د بیوده سندرو ذکر روان یو د نازیا اقبال نوم پکې وانه غستې شنو زم دا خوم زیاتې دي هغه ځکه چې دا د پښتو واحد د ککړه سندرغاړي د کمی چې زما د پیدایش نه هم د مخکنه د پښتو سندري ویلي او زیات تر به د مسافرو په باره کې سندري ویلي چې زما مسافر لالی راش او مړه شوم در پسې او دا شوم وغه شوم مسافر یار کلی ته سوچ پی مسافر به خپه وو کنه خو چې د دې دغه سندري به واوري دین په بالښتونو کې به سرو منډلی او په جړا بشو چې خزر یاد شوا
نو بس ته یار نن د پاره اومدا کافی وو کدا ویډم خو خښوي ونه دا ویډیو لایک کړئ ور سره زمونږ یوټیوب چینل لنجمار لازمی سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن ور سره کلیک کړئ چې در روانه هرې نوی ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته درځي نور دا سکم ټاپکس دي چې مال په ویډیو جوړول غواړي ماته لاندې په کمنټ کې وایي ار روانه ویډیو کوم ملاوی ګو دغه پوری د ځان خیال ساتي د خده پامن مغرورانو لې زهر د خو خلکو سره خيو په قدر د خوګو پوې ګمینه باندې مړیو جذبې د انقلاب لرو سرتیزه پښتانه یو نيو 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 مونږ زوري خلق نيو دا خبر زمون واوري چې سوق مون غني کمزور مون بغیر د خدای دل ته نه منو د بل چا زور مون خاموش از مریو په مون بدل کې ډیر شور چې سوق مون غورانوي مون غورانو داغي کور.